السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خو دې وکړي چې ټول روغ جوړه او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي. یو نوی ویډیو او درس ته ښه راغلاست. نن زمونږ درس دی د سي دي په باره کې. تاسو زیاتره وخت د سي توری لاندې یو وړوکی غوندې علامه غوندې وینئ، یعنی یو کنجه غوندې وینئ، یو 15 علامه کنجه غوندې تاسو وینئ د سي لاندې. دې لپاره سي دي وایي. آیا دا چه ده؟ چیرته استعمالیږي؟ څنګه استعمالیږي؟ که چیرې دا سی لاندې راشي نو سی څنګه تلفظ کیږي؟ څه معنا ورکوي؟ په کوم وخت کې استعمالولی شو، په کوم وخت کې نشو استعمالولی؟ دا ټول په دې درس کې تاسو لپاره تشریح کوم او امید لرم چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي او ورباندې صحیح پوه شئ. ویډیو تر آخره راسره وګورئ. راځئ چې درس شروع کړو. هر کله چې د سی حرف لاندې دا کنجه غوندې راشي دې لپاره وایي سی سی دی، ځکه چې د دې کنجه چې دی د دې نوم دی سی دی. دې لپاره وایي سی سی دی، سی سی دی. اوس راځه چې دا چه دی دا وپېژنو. ان ریګل جنرال لا سی دی سو پلاس سو لو سی دوون لی وایل ا او او پور اندیکی کیل فو پرونسی لو سي. اي اون اوبتيان الور ان سون دو زيس. په عموما قوانینو له مخې یا په معموله توګه دا سي سي دي چې دی په هغه وخت کې استعمالیږي هر کله چې د سي له حرف څخه وروسته واویل راشي. سي له حرف څخه وروسته واویل ا او او د دې درې واړو واویلونو څخه هر یو چې راشي د سي لاندې سي دي سي دي لګوو. ځکه که چیرې سي له حرف څخه وروسته ا او او راشي او سي لاندې سي دي ونه لګوو، نو دا سي چې دی د کپ آواز ورکوي. نو دې له خاطره چې سي خپله سي آواز ورکي یا ډبل اس آواز ورکي، نو دې له خاطره سي لاندې سي دي لګوو. عموما په همدې وخت کې چې سي له حرف څخه وروسته ا او او دا درې حرفه راشي، نو دې له خاطره چې سي کلمه خپل آواز بدل نه کړي، نو دې له خاطره سي لاندې سي دي اضافه کوو. لکه مثلا مثالونو کې وګورئ. لوسون، روسو. وګور دې دواړو نه وروسته په دغه وخت کې سي څخه وروسته او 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 راغلي. مثلا وګورئ. سینو غوسو سو پرونسوغې غوکو. وګورئ دلته غوسو دی. اگر د غوسو لاندې موږ سي دي ونه لګو، نو دا غوسو به تلفظ کیږي غوکو. ځکه چې دا سي لاندې که سي دي ونه لګو او دوی نه وروسته ا او او راغلی وي، نو په دغه وخت کې دا سي چې دی د کې آواز ورکوي. نو دې له خاطره چې کې آواز ورنه کړي او خپل سي تلفظ سي، نو دې له خاطره سي دي د سي لاندې سي دي لګو، یعنی سي سي دي کو. مثلا فورسا، سوبسون، فرانسي، فرانسيز. دا سي ډېر لغتونه دي چې په خپل حالت کې یعنی سي لاندې سي دي لري، سي سي دي لري. دا همدې درې کلمو نه مخکې راځي. هر کله چې دا درې کلمې راشي سي څخه وروسته ا او او دا درې کلمې راشي، دا درې حرفونه راشي، نو په دغه وخت کې سي لاندې سي دي لګو چې سي د دوزس آواز ورکړي، یعنی د سي آواز ورکړي او کاپ تلفظ نشي. دې له خاطره سي لاندې سي دي اضافه کوو. اوس راځئ چې دا وګورو چې په کوم وخت کې سي لاندې سي دي نه لګو، یعنی نه لګول کیږي. ځکه چې به هغه وخت کې سي خپله سي آواز لري، د اس آواز لري، نو ضرورت نشته چې سي دي ورسره اضافه کړو. پادو سي دي سو لو سي پلاسي دوون ان اي او اي اگرگ او اي اگرگ سو کی دون لو سون دو اس. په هر کله چې سي له حرف څخه وروسته
او ای ایگرگ راشی نو پا داغا وقت که اخپل دا سی چی ده ده ایس آواز ورکوی نو پا داغا وقت که ضرورت نشته چه سی لندی چه و لگو سی دی اضافه کرو نو پا داغا وقت که مونگ نشو کوله چه سی لندی ایگرگ اضافه کرو دا او بخی سی لندی سی دی اضافه کرو سی لندی سی دی هاگا وقت که لگو چه سی ده حرف ساها و روستا آ او او راشی اپا هاگا وقت که چی ری سی ده حرف ساها و روستا او ای اگرگ راشی نو پا داغا وقت که مونگ سی ده حرف ساها و روستا یعنی سی حرف لندی سی دی نشو اضافه کوله لکا مثالو نو او گره اپخوشی سو بان اپخوشی سو بان او گره پا داغا وقت که سی ده حرف ساها و روستا او راغله ده نو پا داغا وقت که مونگ نشو ویله چه مثلا دی لندی سی دی اضافه کرو اپخوشی سو بان اپخوشی سو بان Écrivi ci-dessous. Écrivi ci-dessous. Écrivi ci-dessous. Maintenant, okay. Si la harf sa ira galede, si sa harus sa ira galede, del tokpele si telefos kigi, nous pouvons avoir que mon nushu kawaleche, c'est dit ou arsa des afoklu. La ka cycle, cycle, marci, marci, souci, souci, ogoro souci. د سی له حرف څخه وروسته او راغلی دی سی له حرف څخه وروسته ای راغلی دی دا خپله سی تلفظ کیږي سی شو دا خپله په دغه وخت کې د اس آواز ورکوي نو ضرورت نشته چې په دغه وخت کې مونږ سی لاندې سی دی اضافه کړو سی لاندې سی دی په دغه وخت کې اضافه یا نه کوو ځکه یوازې سی سی دی نه لیکو یوازې سی لیکو اوس راځئ چې یو بل ځای کې هم سی دی مونږ استعمالولی شو اوس راځئ ځینې فعلونه هم دوی چې هلته هم سی سی دی اضافه کوو یعنی سی سره سی دی اضافه کوو لی ورب اون سی او ار پرن اون سی دی سو لو سی دووان لی وایل ا او ا سرتن پرسون هغه فعلونه چې سی او ار باندې ختمیږي هر کله چې هغه په یوه زمانه کې کنژګیزون کوو نو واول سه ورسته یعنی سی سه چه ورسته واول راشی واول یعنی ای او راشی هر کل چه سی سه ورسته ا او او راشی نو پا داغا وقت کی نو سی سره سی دی اضافه کو سی سره سی دی اضافه کو زکه کچیری سی سره سی دی اضافه نو کنو بعدال کپا وسر کوی نو دل خاطر چې خپل سی اواز ورکی نو سی سره سی دی اضافه کو لکه په دې مثالونو کې وګورئ لکه کومونسی ورب دی یعنی کومونسی فعل هر کله چې دا مونږ په خلجری زمانه کې استعمالو دا سی لیکو ژو کومونس چو کومونس ایل کومونس هر کله چې خبره نو ته رسیږي نو کومونسو هر کله چې دا او ایخ ترینه لري کو او او ایخ په ځای او ان اس اضافه کړو نو په دغه وخت کې که چیرې د سی لاندې سی دی ورنو کړو نو په دغه وخت کې نو کومونکو به تلفظ کیږي نو دې له خاطره چې سی نه وروسته او راځي او سی چې دی د خپله سی تلفظ سی کپ تلفظ نشو نو په دغه وخت کې نو لپاره چې د کومونسی ورب اخلو نو په دغه وخت کې سی لاندې سی دی اضافه کوو لکه نو کومونسون او ایل هر وقت چې دلته خو سی سه وروسته او راغی او هر کله چې د سی له حرف سه وروسته ا هم راش په هغه وخت کې هم سی لپاره سی دی اضافه کوو لکه ایل کومونسا ایل کومونسا هغې شروع کړه ایل کومونسا هغې شروع کړی دی ایل کومونسا هغې شروع کړی دی څه شو نو په دغه وخت کې سی له سی سره سی دی اضافه کوو دا زمونږ درس امید لرم چې ورباندې پوه شوی به یاستئ که چیرې کوم مشکل لرئ نو تاسو کولی شئ په کمنټ کې راته ولیکئ او په راتلونکي درس کې د هماغې په باره کې به خبرې وکړو ویډیو لایک او شیر کړئ چې نورو ملګرو ته هم ورسیږي چینل سبسکرایب کړئ زنګ په لامه باندې کلیک کړئ هر کله چې مونږ یو درس شیر کړو نو تاسو لپاره به ورسیږي تر راتلونکي ویډیو پورې په خدای مو سپارم ښه وخت او ښه ژوند ولرئ په مخم ښه